السلام علیکم دوستانو شرول اف سترګه پر سترګه رالو سترګه پر سترګه دا داسې جمعه ته زه راغلی یم چې یو ته نن سبا به بد خبرې کوم خو 2400 کې نوی کلی کې تاریخ شو کوم د 26/5/2022 او د جمعرات مشپښین تم ده او په دې جمعه کې چې کومې مسلې دي تاسو اوسو وینئ د سره لکه د غریبي ده عجزي ده دوی د عبدسونو ځای ده دغه چې کوم دی لټرین دا هم نشته دا په هم چاوالی دی خو بهر هلې پوز ډګېم د کې چې کوم د مین هغه دي دلته تقریبا 65 کورونه دي چې د هغو د کوم حالات دی او دا جومات چې کوم دی تاسې وینئ او مینهوالو ځکه در کوم چې تا شاید پشته پلستارې نشته هغه لږې دي دا اکړکېو هغه لږې ډنچې خو کړکې نشته یې دروازې ډنچې لږي خو دروازې نشته نو په دې کې چې کوم دی استاد ته زه دا هغه شی مې دی چې کومه غریبي ده او دې جومات کوم مسله ده دا تاسو ته هغه در کوم چې د دې کوم مسله ده چې د جومات نو دې ته د تبلیغ والا هم راسي خو هغو داسې حالات ده چې تبلیغ والا په کې وخت نشي تېرول ځکه چې په دې کې نه پلستار شته نه پکې د بجلی پیټنګ شته نه پکې لاندې پرشونه شته او بل چې کوم دی چې پارش نه وي نو خو لازمن خبره چې پارش وي نو به خلک په مونځ هوکي دوی نه دا مټه خاوره ده که په دې جامې ته خلک وداري نو ټولې جامې ګندګېږي لکه مقصد ده جومات هغه چې کوم دی صفا دی خو لحاظه سپینه جوړه وي نو په هغې باندې دا کچا داغونه لاګي او دا ویډیو درسه ځکه مکمله ګوره چې تاسې دې خبرې نه آګه کېږي دا چې کوم تاسې دا وینې دا جومات نو دې چې کوم دا هغه شوی دی نو په دې تیار چاته چې ولې خو لکه دو خلکو غریبي ده عجزي ده چې دې نور دا پاوټ کول نه شي نو دغه ورونو خویندو ته افیل کوم چې په دې کې کوم دې مشران دي یعنې دا مون مون چې پکې دې کوي نو دې داسې حالات دی چې دې کې 60-70 کورونه دي ماما السلام علیکم څنګه یې خیر دا چلو که دې جمعه باره کې خورته ما تفصیل وایې ته مینهوالو مسافرو ته خپله خبره کړه خو روم بیا دې پهله ته دا چلو که د موبایل نمبر دی وایه پکې چې څه نمبر دی 0302-3051-903 یو ځلې بیا وایه 0302-3051-903 او نوم دې څه دی حضرت علي حضرت علي او کله کوم یو دی دا خونډېری کنډرو کړی او چرسده ده نمی کل نو چرسده ده در آغل همه او ده جمعت که دسته آقا دی خبر آورتا که چه ده مینوال هم دیزه پورم واس که ده جزین ده نور نشو که ولی وارو پکی سبقم وی تبلیغیان هم تراشی منگو توی زی پکی نشتا ده ورونه پکی نشتا ده پلستر نشتا پرش نشتا ام ده خاصی پروپ ده ده رور مطولو که تل دام راغلی ده منگل دل ده آغوخت هم ده نو که منگم میرا بانی و دام را لطیک کنو الله بالله جردر کی دوستانو اې د مشر خبره مو اوریده لکه دې چې څومره زور وو آی کړه دې لکه دا پلستر پاتې دي چې دا کوم تاسو وینې لاندې پارش پاتې ده دروازه لګي خو دروازې ډنچې لګي دروازه پاتې ده پوس یا هغه لګې ده روشندان لګې خو روشندان نشته پوس مې دغه روشندانونه دي چې کوم تاسو وینې خو نشته غریبي ده بې وسي ده اې دې هغه واس نشته چې دی پکې خپل یا هغه نه ویلي چې په دې ټایم کې ځوان ته چې دی روټی وګټي نو غاټه بادري ده ځکه چې ګرانه ګراني ده او بهترین کس هغه دی بهترین مسلمان هغه دی چې د جومات او د مدرسې خدمت وکړي نو دا دروازې کړکې دي دوی وا کړکې دا بله کړکې اوس چې کوم دی اې دې مین خبره ته زه راسم چې دی پلستر هم نشته نو که څوک وي ورونو خویندو که دا گزارش کوم چې دې جومات کې خپله مرض سزه کوو کې چې دا د ورځې جانات غاټه غاټه ده خو چې څوک پوهېږي شکر الحمدلله الله تعالی دی خو مسلمان په کور کې پیدا کړي بیا مسلمانان کلمه هم ویلي ده چې لا اله الا الله محمد رسول الله نو دغه دپاره چې کوم دی یا الله نه اوچت څوک نشته چې هر څه کې الله کوي پوه شوې یا الله عبادت مسلمان باندې فرض دی خو د عبادت دپاره د جومات کار چې کوم دی دا هم ضروري ده چې موږ د داسې جوماتونو هغه وکړو خیال وساتو ماما نه مې نمبر واخیست تاسو ته یې در کوم
مما سکر ابتا کوي او کوي مو سکوي هي ماتيريال په شکل کې هي مستري هي پیسو په شکل کې زکه چې پدې کې هم مستري پیسې اخري چې کور خدا سے نه کی سي مټتي بوجري دا شګه دا کڑکې دي دا هر څه په ګروسي اوس درته په لږ بار راتو ویم چې دې کوم باري ریادا دلته دې ډګې ضرورت چې دلته ډګې ولګي چې پاګي کې وبج مکیږي نو عبد سونو ولاته باسونه وي زکه په دې کې دا لټرین پروګرام شوی دی او پیسې نشته نو لټرین جوړ کی سنه دوه چې کوم دی دوه د عبدسونو ځایونه دي دوه پلستر په کار دي دته دوه دروازه ده چې دلته سپیا راننتل شي هر یو زنوار راننتل شي په دې جومات دهلیز کې ګرځېدل شي نو دې دپاره دروازې هم ضرورت دی چې دا کوم تاسې وینې دې دپاره درته دا زه اپیل کوم او دې دپاره د الله رضا دپاره دا چرسدې کې زه یم راغلی یم دا خلک ما پسې راغلي دسته زه ورته د الله رضا دپاره رالمه لالچ مې پکې نشته خو دغه لالچ مې دی چې خدای موږ وبخښي او ټولو مسلمانو بشکي شو کې دغه لالچ مو دی ځکه نور خو دنیا سې پاتې ده ټول بوسو نو پرش مې شیلی استاده پرش مې شیلی چې دا پرش دی په دې کې دا مې پیره خبره وکړه د پرش چې چا واستې پرش کېږي چا واستې پلستر کېږي مې کانټیکټ نمبر مې دیر کو او که بیا یې چې ته نو ما نمبر به په خپل وي یا د مشر به په خپل ځلی کم ځکه چې تاسې په خبرې راسې ځکه چې پوهېږي په چې د جومات کې دو هغه دی او که بیا چا یې د دریو مریو دپاره څه هغه کېږي ځکه چې هلته ممبر هم نشته مولا صاحب چې بیان په وکړي هلته یې قرآن مجیدونو مرۍ په کار راسي چې قرآن مجیدونه پکې اوچت پراته وي نو بس یې دغه هغه دپاره موږ درته دا اپیل کوو یې دغه ډونیشن چې سمو د مخې کېږي د هغې کې مرسته وکړي ځکه چې الله غفور الرحیم دی هر څه کوي او یا الله نه هېڅ اوچت نشته چې څه کوي الله یې کوي او خدای تعالی دې تاسې مانې رحم پازل وکړي الله دې په موږ وکړي ځکه دوستانو چې د دنیا پانی ده نه څوک څه وړل شي او نه به څوک اوسي کویا پکې شته کویا پکې شته خو ډګې او د لټرین چتونه چې کوم دي دې ای عبدسونو دپاره دروازې چې دا لژایډ کېونه عبدس ها هغه پکې راسي نور چې کومې دي د خپل وخت ټوټې لګولي دي ی دلته نه چې کوم دي دا دا اوبه وګوره در سکي دا دغسې ووایي دا داسې وایي دای نه دا پیپې پکې ویر کړو دا اوبه دغه شکل کې دې هغه ته راسي نو تاسې یې وینه دوستانو په دی درته موږ احتجا کوو او که بیا چا واس کېږي د برنډې هغه پکې کول شه معمولي برنډه ده نو د جومات کو ټول لا پټ شي نه دی دپاره پیلونه کوو یا لای رضا دپاره نو تاسې ته محیظ حضرات ته زه دا خواست کوم چې کوم د من نه بار وي واسې کېږي الله نامې پیسې ورسوي نه رابطه وکړي چې د دې جومات نور دا پروګرام برابر شي ځکه چې په دې کې 60-70 کورونه دي چې په کې مونځ کوي خو د غربات ته واجه چې کوم دی الله به خیر کی ماما الله نه به خیر غواړو بالکل ماشومان دي ګلونه دي خو د الله کلام یادی د پیغمبر علیه السلام باندې نازل شوی کتاب یادی حدیثونه نو ثواب پکې چاته راسي او خلکو ته راسي څلور نه اتانې روپۍ ولګونه ټول ثوابونه دي ثوابونه نه ځوان ما محرومه کوي دا دنیا چې دی چند ریزو ده نه تو غریبای ده که نه غریبۍ د وجې ده چې تاسو کوم حالات وینې نو دا دې هغه دی اوس درته بل هغه درکوم چې دپله 30 کورونه دي دپله داسې 10 کورونه دي دا چې کوم دی جومات دی یې دې دپاره څه هغه د نه کېږي پنډ په شکل کې نمبر یې ورته په زه ولیکم خپل درته به درکوم د واټسپ په وای دی نمبر درکوم خو دی څه بینګونه لرې دي دی چې بینګونو ته راسي نو دی نمبر مانې مشکله دی چې پوه شي خو بهرحال چې څه هغه کوي کوشش وکړي زبرګې میش کو تېرې شوې خو دوم یو داسې هغه دی چې روپۍ لاس شل درساوي نو دې ته یې لای رضا دی پورې ورکړي دا رور موږ راغوښتی دی او ده ته یې ورکوئ دی بیا موږ له راکوي خوشاله بیا کار څه لږ لرې دي موږ نار شو دلته څه نه رارسي بس چې ده سره نو دی بیا موږ له راکوي موږ راوستی دلته انشاءالله تعالی چې ماته چا ماما ماته چا راوستی جومات پیسې دي تاسې خپل لګوی بیا به اخري زه یم چې دا دمره راغلي دي او دا داسې داسې شکل کې ولګې دی او چې چا اولاد بیمار دی وایي په دی خدای د هغو ټولو ته صحت کامله ورکړي او چې الله تعالی په هغه کې دي پوه شو څوک بیماران دي الله دې راپورته کړي سخته دی ورته خدای اسانه کړي او چې چا څه مشکلات کې اولاد ګیر دی الله تعالی دې هغې بال کړي او چې د چا اولاد نشته الله تعالی دې هغې ته صالح اولاد ورکړي
ځکه چې اولاد ته بهر ورته دعا کوو وصیحتي دپاره او خدای مو خوشحاله باد ساته ځکه چې دا ویډیو چې کومه ده کم از کم زه دا 11-12 منټه ځکه اخرم چې تاسې ایدیسیز ناګاوې چات پشتا خو تیار چات دی بل چې کوم دی چات راسواسي وم ځکه چې باران موشي دی دپاره خپل هغه خو دی دومره وسایل دي واسط دی نشته چې په دې باندې دی اسی مټ میمټ ولګي نو ځکه درته دا خوښ کوو چې چا څه کوي جلتي ورسه وکړي چې دا جومات په نه شي ځکه په دې بد زناور ګرځي سپي ګرځي چې دروازه نه وي په دې کې اکثر دغسې دا سپي او زناور نه ننوځي نو د الله کور دی ځکه چې دا تاسې وینې نو د الله کور چې باند وي نو ښه دی نو چې چا خویندو ورونو ته چا ازبي توپیک ویر کړی وي الله ویر کړی وي نو هغې ته دا خوښ کوم چې ما په واټسپ نمبر کانټیکټ وساتې ویر کوي الله رضا دپاره نو جلتی یو که ځکه چې دا پیسه یې تاسې ورکه نه ده دې اسرو قادر به تاسو ته په اخرات میلوي ځکه چې اخرات کې چې چا د الله تعالی د کور حفاظات وکړو الله تعالی د هغې د کور حفاظات کوي بس چې کوم دی په دې د نه زه اجازات اخلم چې کوم دی کې وسلام خوشحاله اباد اوسې الله مو اباس وته وسلم.